بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. گجو خان. اے خان گجو دا قراز ہویا تاب غانان بتر قیامت یادوینا. دا سوابے پا لقا دا زول شیر شاسوری سرک پغاڑا گجوانو ڈیرے دا شامنسور میرکی پدے زول پریوتی او ننی دلی قبر کی چی درب او واخا پریولال دی دا پختونخوا یو عظیم بادشاہ گجو خان پدائمی او ابدی خوب بودا دے. دا هغا نامتو تورزن غیرتی و ننگیالی پختون سردار دے دا چا پتش نوم اغسطو چے با دا دیلی پا دربار کی زلزل رات لے. دا چا پا احترام کے بچے دا شیرشاہ غند زمری لاس پا ناما و لارو دا چا دا توری دا پلق نبچے دا مغلو ترک و گگڑو لخ کرے پا شا تختے دے او دا چا دا قهرجن درون پختون آواز نبچی مغل همایون تر کابل تیخت کولا. خان گجو دا تور او قلم خاون چی دا پختون خوا پنونگی دا پختون قام دا پارا جنت جوڑ کلو چی پختون پینزه سوا کال پس هم پا دغ جنت کی دا پختون خوا پا دنگ و دنگ غرونو رنو سیندون و شنو ورشوگان و باغونو کی دیر پا ویار و افتخار جوند کوی. چه گجو خان دا قام بادشاو دا پختنو پا حجرو بلو مشالو نا دا عظیم سر لخکر اوستر حکمران گجو خان دا کابل پا پختن خاورا دا هندوستان شہنشاہ سکندر لودی دا مشیر ملک بہزاد سدوزی دا زوی ملک قرا خان کرا پا کال سوار لسو پورا نوی پیدا شو. ہم پا دغا کال مغل الخ بیک پا کابل کی دیو سبزو دا سردارانو دیر پا بیدردے تاریخی قتلیامو او گجو خان دا مور پا غیک کے دا ملک احمد خان پا قیادت کی دیو سبزو دا قبیلے سرا دا کابل نا دعاوے ترا منتقل شو. چا تا دا معلوم ہوا چی دا غیگ دا معشوم بخپل قام لا دا پختونخوا پا نوم یو ازاد او دا خپل اختیار حیوات گردی. اے خان گجو دا قراز ہویا تا دا مغل دا غرور مات کر سنگرونا. توریالی گجو خان پڑیر کم عمر کے دسوات پا تاریخی جنگ کے چی پا کال پینزلس و پینزلس شوے ہو دیر مڑا نخکارک
او پخپل ماشوم بدن د تور گزارونو خوړل. دې زخمونو د تورې د هنر او گجو خان ترمنز عشق را پیدا کو او دغه وجه وه چې په کال 1540 د کاټلنګ په تاریخي جنگ کې د سر لخکر په حیث په میدان بریالی شو. دا هغه جنگ و چې په نتیجه کې پښتونخوا په وجود کې راغی. پنځل سوا دیر شیسوی د ملک احمد خان د وفات نه پس گجو خان د پښتونخوا حکمران جوړ کړی شو. د خپل ځانګړي قائدانه صلاحیتونو په زور دوی د پښتونخوا حدونه تر جهلم او ننګهار پورې ورسول. پښتونخوا ټولو افغانانو قبیلو خان گجو خپل سالار او مشر ومنل. گجو خان په مشرۍ کې د پښتون قبایلو او غیر پښتون قبایلو مشترکه لخکر په 2,00,000 افراد مشتمل و. د 1540 پورې د پنجاب یوه پراخه علاقه د پینډیګټ پورې په پښتونخوا کې شامله شوه. په 1550 کې تاسو د شیخ تپور په مقام مغل مرستیال قبایل غوریاخیل ته په یو تاریخي جنگ کې ماتې ورکړو کوم چې دغه وخت د مغل باجګزار علاقه وه او په پیښور بریالی شو. په کال 1552 کې خان گجو د 1,60,000 ننګیالو سره په مانګلاو ریاست حمله وکړه او سلطان غیاث الدین یې د ماتې سره مخ کړ او منګلاو ریاست یې خپل باجګزار وګرځېد. په 1552 خان گجو گګړ ریاست باندې حمله وکړه. د جهلم پورې علاقې قبضه کړه. د گګړ سلطان سردار ادم خان ماتې تسلیم کو او په خپله د خان گجو په وړاندې حاضر شو. د کلیز خیراج او د جنگ د تاوان پیدا کولو سلطان معاف کړو. په 1553 مغل شهنشاه همایون د کابل لاړخه په پیښور حمله وکړه. خان گجو 2,50,000 لخکر سره په مغل په پیښور حمله وکړه. مغل جرنیل سکندر ازبک د ماتې خوړلو نه پس په قلعه بالا حصار کې په پناه اخیستلو مجبور شو. همایون دغه وخت په خیبر کې و ولې د خان گجو سره مقابلې په ځای کابل ته واپس مخه ونیوه او مغل جرنیل سکندر ازبک کې د خان گجو په رحم وکرم کې پرېښود. د تاواني جنگ په ادا کولو خان گجو سکندر ازبک په روغ صورت واپس پرېښود. گجو خان خان گجو یو بهادر سر لخکر او قابل مشر او حکمران. ستاسو په دور کې ټول پښتانه خوشحال او سیالو. د دې ثبوت زموږ سره دا ټپه ده چې گجو خان د قام بادشاه و د پښتنو په حجرو بل و مشالونه. خان گجو د اباسین هند نواخلا تر هندو راج پورې جرنیلی سړک جوړ کړی و. حفاظتي چوکې او پسونو پوهنځی د پښتون قام د شعوري ودې دپاره جوړې کړې وې
په مختلفو ځایونو کې د کر کلي د پاره باراني ډیمونه د سوداګرۍ او تجارت د حوصله افزایۍ دپاره یې د پښتونخوا په مختلفو ځایونو کې بازارونه او تجارتي منډیانې جوړې کړې وې. خانګجو لومبه مشر وو چې د پښتونخوا لخکری یو منظم لخکر کړو باقاعده اصله خانه جوړ کړه د بیت المال یو منظم اداره جوړ کړه او د 15 دیرش کالو پورې سیاله حکمرانی وکړه. چې ګجو خان بابا ژوندې وو د پښتنو په حجرو بل وو مشالونه د پښتونخوا دا تورزن بانی او د پښتون قام او پښتنې خاورې دا تل د خپل قام د بې حصۍ په وجه 1500 کاله دوره کې او ګمنامۍ د تورو تیارو سره مخ و. د مئی په میاش په کال 2011 د وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان هوتی پلار محترم محمد اعظم خان هوتی سابقه وفاقی وزیر او سینیټر چې نه یوازې یو زیرک سیاستدان دی بلکې ډیر جوور نظر د پختون قام په تاریخ هم لري د ګجو خان په دربو وخو پټ او پریوتی مزار دوره وکړه. عبدالمنی خان پوهنتون مردان ته د ګجو خان په ژوند او جدوجهد د معلومات را جمع کولو هدایت وکړ. د عبدالمنی خان پوهنتون وای چانسلر پروفیسر ډاکټر احسان علی په دې اړه نامتو محقق او تاریخ دان فرهاد علی خاور ته د تحقیق کار وسپارلو. د دغه تحقیق په نتیجه کې د ګجو خان په نوم یو تاریخي کتاب د عبدالولی خان پوهنتون لاړه شایع کړی شو. بلخوا صوبایي حکومت د ګجو خان د شان مطابق د 8 کروڑ روپو د مالیت یو تاریخي یادګار په جوړولو لاس پورې کړ. دغه تاریخی یادگار د جوړولو د پاره تور غټه د بنو د علاقې نه راو غوښتې شو او د ملک نومولو انجینرانو د ګجو خان د مزار نقشه د تاریخی پس منظر پر رڼا کې تیار کړ. په کال 2012 وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان هوتی د ګجو خان د جوړیدونکو مزار دوره وکړه او د شاه منصور ټاون نه تر مزار پورې د سړک جوړولو هدایت جاری کو او د غرنګ د ګجو خان مزار دور کې د تیارونه را بهر کړی شو. راځي چې خپل مشران او د هغې تاریخي زیارونه راجوندی کو د نوی کل د پاره د خپل قام د پاره د روخانه سباون د پاره. اے خان ګجو د قراز ویا تا افغانان به تر قیامت یادوینه کم من کا پری دیم ہاں کہ ہٹک گئے سب زیم کم من کا پری دیم پختونخوا زما وطن پا